الرحمن الرحیم، سورہ اعراف قرآن کریم میں سب کی وم نمبر میں اور نزول کی 39 نمبر ہے۔ اچھے لگے سورہ سوال نمبر کی سورہ جن بعض علماء نے تو سورہ میقات ہم میں لے دیں جبکہ دیگی ذکر دے میقات موسیٰ علیہ السلام نے چیئے اگر وقت کرا گلے تو خبر کر پارا سورہ میساق ہم ہوتے ہوئے لیکن کی جبکہ چیز دیگی اگر میساق ذکر دے کم جمال اللہ غیث کرے تا انسانان کو رہونا امام نسائی نقل کری دی حضرت رضوانا لعائشہ رضی اللہ عنہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاة مغرب بھی سورہ اعراف ہو تو پر رکھا کے رکھاتے ہیں نیم پیو رکھا کی ہوا نیم کمبل رکھا کی ہوا۔ سورہ اعراف دکول نہ طویل سورت دے کم چی پر نبی علیہ السلام و سلامہ نے کم مکی نازل چھے تو مکی سورتوں کی دکول نہ طویل سورت دے پتہ کی اسلوب التذکیر بنعم اللہ چھے خلق ہوتا تا اللہ نعمتوں اور یادے چھے قدیم آنے لگ نصیر قبول کی اللہ لما نصمر نعمتوں نے کلی اب التخویب من العذاب و النقب بل اللہ پر یہ روح کی اور وہ لگتا اللہ تعالیٰ انہوں نے نیک عملوں ہو گئی خلق بدا عملوں نے کرلی داری پر نتیجی کے اگلی لڑل او اغید عذاب سر مرش دا تذکرے میں کی تدیر صورت کی دا 164 نوالت تھا دا 167 پوری دی منز دا حصہ وی دا مدینہ کی نازل شوی دا او نور صورت نازل شوی دا عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائے چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقسن چی دا حدیث مومن کی ہوئے چی دو زیر گئے لے دا دی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی تو قرآن کریم پر سورتوں تقدی جائی تا چی لگ حصہ پر آئیت سورت کی ہوئے اور رکھا کی ہوئے جی انسا کو بلے گئے دا جائی شدہ دلیل دن دا ملو سورت کی ہوئے دنیا دی موضوع دی سورت توحید اگر گزشتہ بیا ہو دا دی امتون مثالوں پر بیان کی گئی پر یہ سورت وہ واقعات تھی آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، صالح، لوط، شعیب، موسیٰ علیہ السلام دریو فرقوں ذکر ہے اہل النار، اہل الجنہ، اہل الاعراض سیدھا بس خدا دے جنت اور جہنم کو مس کی سخلق نازی اور دیکھے خود سے اللہ بھی جنت تولی کی کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج دے حرج مانا تنستیا چی تبلیغ کیا نو دی دورات کی اس طرح بزرگ کی دیسے تنستیا نہ رہنی زرد دی مطنگ و تبلیغ کا وقت پر آخر کلاو او یا حرج کو مانا دا شک بانے دی عبداللہ ابن عباس برمائی چی رز سنکی شک مرا ورہ اس طرح سنکی دی شک رانے چی دینا من ہو دا زمیر دی قرآن کریم یادے دا قرآن کریم دا تذکیر یادے او یاد او غوز امیر دی تکزیم تراجی دی چیل اخر پستا خبر نمونی و خالق در روجه نوی دی نشتا سینه تنگا نشیدی لی تون زیر بیهی اون زیلا لی تون زیر بیهی نازل که شوی دیش دی نسیر تو کی اللہ فرموی بری ما انزل کسی و پسیشی ولا تتبعو من دونه اولیاء دا اللہ دی دین مقابلہ کی چپا کم نمبا دن چاہ تحریف جو کرد آغی مرگستی آمکنی پبندی ولگی دا وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْ هُمْ قَائِلُونَ اللہ فرمائے لك دین سبق واخلے مقدروں قومون یہ عذاب تشبیر آگ لے رہے اور یہ غرمی بلیتیم کی دی ادشبی و بدی کی پی عذاب را رہے سو یا اس پر یاد دینا و سیوا دے دینا چاہتے ہیں اللہ انکار دوننا کننا ظالمین بس من ظالمات ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائے ما حلق قوم حتی یعذبوا من انفسهم اللہ جل جلالہ یہ امت اپنا حلاکے ترسو کو اشراقی تابعی دخلے نے پخبل عذر نہیں رہا تھا پخبل بانے ہوئے چھ بالکل آؤ زمان سر عذر نہیں پاتی دی امت نے خبر کیا زمان سر عذر نہیں پاتی پیدا بسنگ دی دا آیت و دوالو چھ بے ایسا خبر آنا و سیوا دینی چھ انا کن ناز والمین بسیو زالیم آنا فلنسألن الذین ارسل الیہم ولنسألن المرسلین اللہ جل جلالہ بہتا مونم تکوسون قیدہ امت چی پیغمبر تبلیغ کرے گا کرے گا اور در پیغمبر روان تبوس کے اشتا تبلیغ کرے گا تبلیغ وہ جدا رہا چی در قیامت روز باقیدہ عدالتی مورو رام دی عدالت ہے
په عدالت کې مدعي مدعي دواړه حاضرېږي هغه باندې کیس کېږي او دغه وروسته ګواهان پیش کېږي بیا به دغه په فیصله کېږي د دې عدالتي پروګرام د وژنې واقعې د پیغمبر نوم ته پوښتنه کېږي او د عمر نوم ته پوښتنه کېږي فلنقصن عليهم بعلم ما كنا غائبين الله په کایزه د علم مطابق دې په بیان کو او زه دې نسا غائب نه والوزن يومئذ الحق وزن په دغه ورځ باندې حق دی د وزن د حق یدو څه مطلب دی نو د وزن د حق یدو آسان مطلب دی چې دا موږ څومره عملونه کړی دي د دې عملونو کې به خپل وزنی او د هغه وزن د معلومولو دپاره الله په دې قادر دی چې الله ولا پیدا کی اعلی د ځین عملونو مثال به د مالوچ وي بظاهر به ډېر ښکاري چې وتلی نو هغې کې به وزن کمی او د ځین مثال به د وسپنې چې لږ ورکوټی به ښکاري خو لیکن چې وتلی نو بدرونی لیبلوکم ایوکم احسن عملا دا معلومیږي چې دا عمل حسن په پرایز کې وشمار پوره کو شمار یو سړی د مثال په تور باندې وشي میاش روجی دی کنه یو ورځ په کې چغلی کوم نه بغلا کوم نه بد نظری وي بالکل بزټو لورس په جمعات کې غلې نه سم 15 ورځې بونی سم خېسته بونی سم په نه نه دا باندې خېسته ونی سم میاش پوره کا البته یو سړی دی چې هغه سال شپږ راکاته مسکه زر زر راکاته پورته کې نه پال کوي او بلی و شیرتا زر زر کده پر جو بدی بزه دو کم پقالانو داخله او د چا عمل له شکل وکړه به کلی تری د دریونو بخمل من سے تعرض نشته دی او که پرس کدا توجیهات مونږ دغه حدیثو کې راغلی توجیهات دا غلط نه دی خو کدا توجیهات هم نشینو د عمل په تلل باندې الله قادر دی الله یې تللی شي په دنیا کې وسړای د کاروباری دی کنه دا اخلي خرسي په تول کې اکثر دا غلط دومره تول شي ته کیلو چینه یاد کنه نو هغه ورته تل نه خو دی بس هغه تور واچي اچ وته لمقم ری جو سړی الله مخلوق دې دومره بجات ماهر شوی دی دا الہ العالمین دا غد علم خو نس انتهاش ته او نه دا غیب مس اندازه لګول شي ما په دینه پویږي و دا بسنګ ته لینو دنیا ته بخکاره شي خلکو ته به وزن پته ولګي بس هر څنګه چې تلی خل دنیا ته کوي خلکو ته وزن پته ولګي الف لام میم سواد کتاب انزل الیک کتاب متا ته نازل کړه نازل کړه شوی دی تا ته پلا ته کون بیسو دې که هرجون ندی بسینستا کی تنستیا من هو د دین له تنزر به یو چې تبری باندې خلق ویره ول ذکر المؤمنین نصیحت به پر د مؤمنانو اتبعوا ور پسې شی ما پاس بس انزل الیکم نازل کړه شوی دی تا ته من ربکم ساس رب د طرف نو لا تتبعوا من دونه اولیاء او تاسو په تابعداری مکه وي من دونه سوا د الله نه اولیاء د نور مشرانو قلیل ما تذکرون ډیر کم پتا شو کی نصیحت عقلی وکم من قریه نو ډیر کلی اهلکناها چې موږ راځه دغه هلاکول وکړه په جاءها باسن راغی دغه عذاب زموږ بیاتن د شپې او هم قائلون یاغی د گرمی قیلوله کوله دمه کوله د گرمی په ما کان دعواهم نو نو پریاد دی الا اذ جاءهم باسن کله زموږ عذاب راغی الا ان قالوا مگر دا چې دی ویله ان كنا ظالمين مخ ظالمان یو فلنسال ان الذين ارسل اليهم خام خام بتفوسو ګدا غچنه جغیتا پیغمبران لګلې شوی دی ولنسال ان المرسلين مو تاسو ګو د مرسلان د مرسلان مرسلینو نه د پیغمبرانو نه د امت نامم تاسو شي پیغمبر نه موشي ولنقصن ان مو خبر کو عليهم دیو ته بعلم د علم سره ما كنا غائبين مغافل نه یو والوزن يميزن الحق وزن دغه ورځ حق دی بمن ثقلت موازينو چاته لې شي درنې شي په ولای که هم المفلحون دا کسان کامیاب دي ومن خفت موازينو د چاته لې د نیکه چې سپکه شي په ولای که الذين خسروا انفسهم د کسان ته نه تاوانین کړي دي بما كانوا بیااتینا جهدون زګ جديو د ایتونو د الله نه یظلمون انکار کاو ظلم د الله د ایتونو سره دار چړې انکار وکي ولقد مکناکم فی الارض من قدرت درکړه تاسو ته بزمکه کې وجعلنا لکم فیها معایش او پیدا کړې من تاسو لپاره بدی کې سامان د ژوند قلیل اما تشکرون ډیر کم پتا چې شکر ادا کړئ ولقد صورناکم یقینا لقد خلقناکم یقینا من پیدا کړی تاسو ثم صورناکم بیا د شکل درکړې ده دا ثم په دې مقام کې د تعقیب ذکر د پاره ده ها د خلق ذکر مخکې وکړو د شکل له وروسته وکړو نور شکل مخکې راځي انسان چې ژوند پکې پیدا کیږي وروسته اول خدا دا چې دا قطره د اینی دا بیا ته غوخه جوړ شي بیا ډوګه جوړ شي بیا ته سرمن اور اوسته نه بیا مخ برابر شي شکل برابر شي وروسته پکې روح اور ورځي خو ذکر خیره وروسته ده د تعقیب ذکری وي تعقیبی ذکری ثم قلنا بیا لا دا خبره میا ده چې موږ ویلو للملائکه ته پرشو ته سجده وکړه د علی السلام ته سجده وکړه سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس ونه کلا لم یکن من الساجدین نو ده چې د سجده کړي وی قال الله تو پر مل ما منعك الله تسجد ای زمرتو ته سشي منی کړي چې تا سجده ونه کړه تا د حکم شی او قال انا خیر من هو زدنا نقرما خلقتنی من نار زدی پیدا کړه مو د اور نو خلقته من تو نو دې پیدا کړه د خاورینا د دینه دا معلومه شو چې شیطان د مستقل حکم شیو ښا الله تسجد از امرتک شیطان د حکم شیو او دا د دروغ ویل چې را اور د خاورین غوره دی اور خو ختمول کئ خاور پیدا کول کئ ابادول کئ لویول کئ خاورین اور چتم غوره نشکې دی
قال فحبت منها الله وتول عز الدين فما يكون لك انت تكبر فيها تعالى جائز نجد لوي وكي بده كي فخرج انك من الصاغين عز ذليله قال قبل انذرني الى يوم يبعثون ما تمهلت راك تبيا درا پرت کے دو پوری دبیا درا پرت کے دو پوری مهلت راکا تفسیر کبیر نقل کړی دا عبدالله امی کثیر نقل کړی دی چې دې ذلیل په دغه وخت هم خپل مرګ نه ځان بچ کولو اراده وکړه چې مرګ نه به بچم چې د قیامت د ورځې پورې ژوندې و ساته کنه نو قیامت ورسو بیا څوک نه مري نو مطلب یې دا چې منځ کې به د مرګ د جټکې نه بچم. قال انک من المنذرین ته یې د مهلت ور پېښونه. قال فبما اغویتنی چې تازه گمراه کړم الله ته وایي تازه محروم کړم. پبیما کی دا با سببیه دا یا قسمیه دا او ماوی استفهامیه دا نو تازه ولی گمراه کلم لاقعدن مستقل کلام شروع کیږي پبیما اغوید پس سبب تازه گمراه کلم الله ته وای پس سبب تازه گمراه کلم او بیا لاقعدن لهم مستقل کلام دا یو دا دویم دار چې دا ما مصدریه دا او اغویتنی اغوا په معنا د اچولو د سرکشی دی چې زما په زړه کې سرکشی پیدا کړه یا زه دې هلاک کړم په ما اغویتنی چې تازه هلاک کړم نو الاقودن لهم زبو تو وس کینم زه دې هلاک کړم نو سر خپل بدل دې نه اخلم. ا سړی چې ویل کنه چې ته می بزی وژ نو زبو دې روزي خورم شیطان ویل چې تازه هلاک کړم نو زبو دې وستا او یا اول نه مانه دا چې تازه ونی گمراه کړم سوال یې وکړو سوال پادش لا قودن لهم صراطك المستقيم بیا بده بدی سمال راکی کنه دباو یو کو دباو داخله کې د الله جل جلاله ته دباو په تور ویل زبوت بلار کې خلق به گمراه کومه مطلب دا چې مواب میږي دته ویل کې کی بد گستاخ دته ویل کې کی بدبخت نه زمون مولوی صاحب ویل زمون مشر استاد یو مولانا غازی محمد صاحب پاغو کې دا وای زمون مدرسه کې او بیا تیا به د پارسیوانان طالبان یو لس پنځلس به د پښتانه وو خو د مولوی صاحب طریقه دا وه چې کله به طالبانو جګړه وکړه نو دواړه به ایسته چې دا وړ پړ نه شم کولی خو بس ځای به ځکه چې کم سړی زیاته کوو د بل دی استنه ما ته دی وایي زه به دې بدل اخلم خو دې به جګړه نه کوي چې د پښتنو هغه پارسیوان جګړه کړوه چې دی وراله بس مولوی صاحب چې دواړه ځای ولله پارسیوانه دې کمرې ته غونډ شو کنه خو د ټوله مدرسه ونو ویل او ته ویل مولوی صاحب ته ویل چې دا سړی لیږی نو موږ ټول ځو شیطان چې دا ویل کنه چې تازه گمراه کړم مولوی دې گمراه کړم زه به دې ته پلار کې کنه مانه چې نور د گمراهۍ د وجه نه ما پرېدي نو خو شیطان نن نو طالبانو خو به تور مثال ویم نو چې دې دا خبر وکړ مشر مولوی صاحب لک صادقاله شو به وته ویل چې دې شعر چې تاسو زما بچی ای دا یو بار کې خو ما پیسہ لګړې دا شړم تاسو نه شړم خو که تاسو زه په خپل خوښ ځای نیو ځای خو دا نه پرېږدم یو هغه بیا ویل کمرې ته ورغونډ شو واپس راوته چې بس ټیک ده دی موږ به ایستار شو که نه دا اصل کې کله کله په دې طریقه باندې ځینې خلک دباوهي نو وی ویلا چې به بما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم زه به دیو ته کینما په سمه لار کې د منی کولو دپاره ثم لآتینهم من بین ایدیهم د مخې نه به راځم ومن خلفهم دشان برازم وعن ايمانهم دخيت ربنا برازم وعن شمائلهم دقست ربنا فلا تجد اكثرهم شاكرين تبا بكي اكثر شكر گزار بيانا ممي او شاكرين موحدين بكي بيانا ممي بحر المحيط ويلي دي چه كده شده دي مطلب دائي چه ده هر طرفنا برازم غرض داره چه ده هر طرفنا برازم مخين او دشان او دبرن او خطن دا دي مرسر شمانه ده هر طرفنا بدل رازم او دوه ممانه علماء دا کلی ده چه عبداللہ ابن عباس نقل کری چی لآتینہم من بین ایدیہم دا مخی نبر آزم یعنی دا قیامت نبی منکر کم مخی دا قیامت را روان دے او دا شان بولا رازم دنیا بو تخیستہ کرم دنیا خوشا تا پاتے کے دو والدے نبی دے دا بو تخیستہ کرم جی مرد دنیا دا خون دنیا دیو دا دیو آگر خی طرف نبر آزم نے نیکی نبی منی کم او گس طرف نبر آزم گناہ طرف دا والے ترغیب ورکوما راکا گن بے گناہ طرف دا. قال الله تو فرمایل اخرج منها اوذ د دین مذموم مدهورا بدحال او رټلې شوه لمن تبعک منهم چا چې تابعداري وکړه دیونه ستا لعم لعن جهنم منکم اجمعین زم جهنم ستا زر ټول نه ډکما اخرج اوذ دا ولنه د اخرج اولې چې ویلی والله تو ویلو فخرج انک نو دغه فیصله وا
او د دویم اخرو چې دا وسوتلو حکم او چوسو ځن مخکې د استلو پیسله وشو او دویم د لیسلو اډر وشو چوسې وباسي اوله پیسله و دواره ولا به و ته اډر وره و یا ادم اسکن انت اسے گتا و زوجو کل جنت و بیبستا پا جنت کے پا کولا من حیثو شئتما اخری داغ دین اچتا سغواڑے ولا تقربا حاضر شجرتا دیونی تمنیز دیکھے گئے پتا کونا من الظالمین گرین شیبا دا ظالمانونا پا وسوس لهم الشیطانو نو سمدستی وسوس وکڑی دیوتا شیطانو پا وسوس کی دا پارا غلی دا دا تعقیب مع الوصل لبارا تعقیب مع الوصل دا مطلب خوچی سنگ دا تا حکم وشو چی زان نو دسم دستی به آدم علیه السلام ته ویل او حوا علیه السلام چې ګدا دانه مونږ نه خړون غره بل نمبر را بس تاسو ته تاسو مونږ سره وباس او قسم په دې وته وته کې ته قسم مو خړو زما دي قسم یې ګوره کدا مو خړا نو جنتی همیشه به اوسه کې په جنت کې پرشته به وي نو آدم علیه السلام خو به دروغ قسم نشانه نه اورې دل اجلاسو به دروغ قسم خوري لیبدی لهما چې خاره شي دی ته ما اوري انهما کم چې پټ دی دی نه من سوات هما شرم گاهونه دی او قال او تعویل دی الله پاک ما نهاكما وقال ما نه او استغفر الله وقال شيطان ويل ما نهاكما تاسني من كل ربكما تاسر بنا هذه الشجره دي ديوني نيل ان تكون ملكين مگر داش تاسو فرشتي شي کله گم خړ امام قرطبي وي او تكون من الخالدين به هميشه اوسه کې گډه رب ځان موړ کو ليوبدي لهما کې دالام د عاقبت ته شیطان په دي دانیت نو کړه چې زبي دا نه خرم چې دي عورت خارش خود دې خود دانی د خوراک سره نتیجه دا راووه چې دی عورتونه ښکار شو وقاسم لهما وقسمونه وکړه دی دوانو ته قاسم دا مزید په معنا د مجرد سره دی د قاسم خپل معنا خدای چې یو بل ته دی قسمونه وکړه ادم علی السلام دته قسم وکړو دا ادم علی السلام دغه نه و دا په معنا د مجرد سره دی معنا دارا وقاسم هما دې دوانو ته قسم وکړ انی لکم عالمین الناس ان جستو ته پارا نصیحت کوون کما بدل اللهما بغرور را کوز اکل په دوکه سره په لمما ذا قش شجره دا کله چې وسه کله دا ونه بدت لهما سواتهما خار فی دو شرمگاهونه دی او توفیقا او شروع فی خصفان علیهما چې تپلی په دی باندې می ورقی جنتی پانی د جنت ونه دا هما ربهما واز وک دی رب دی علم ان حکما عن تلکما شجرتی ولی باندې من کړه تاسو دی ونی نه واقل لكما ولی نه می ویلو تاسو ته ان شیطان لكما عدو مبین شیطان سره د بار خار دشمن دی دلهما مراد دین را کو زولی د طاعتنا د طاعت د مقام نه ادم علی السلام را کو سکو یادا په معنا د ازل هما سره ده وقال دویل ربنا یا رب زمونږه ظلم نان په سنا مون ظلم کړه په خپل ځانونو باندې وی لم تغفر لنا کتا و نه بخلو رحم در باندې و نه کوم غشو تختا و نه انو نا قال هبتو بعضکم لباز عدو الکش د جنتنا بعض استاز د بعض د فاره دشمنان دی ولکم په لارو د مستقر نو تاسو د فاره مکه کیږي د وسیدو د متاعون او مزي غستلې خوندونه غستلې لاهین تر یو وخت پوری قال الله تو په مایل فیها تحیون تاسو په دې کې ژوند ته روي فیها تموتون و دي کې ممړی و مين ها تو خرجون دین بیا را پور تکړه شي دا کار به دنیا کې کیږي یا بنی آدم یا آدم علی السلام بچو قد انزلنا علیکم لباسا پیدا کړی مې تاسو د فاره لباس د لباس دو پیدې یو واری سوات کوم چې پټي عورتونه ستاسو وریشن او خوند به کی وری واس تقوا ذالک خیر او د تقوا جامع ډیری غوړې دي ذالک من آیات الله هدایتونه د الله دی لعلهم یذکرون فاردی چې نصیحت قبول کی په جامو کې دو خبرې ذکر شوې یو دا چې د سر عورت پټیږي نو کم لباس کې چې عورت نه پټیږي نو دا لباس نه دی دا لباس نه دی لکه مثال به طور حدیث کې راځي کاسیات عاریات قیامت ته نږدې به زنانې او غیب لباس اغوستې خو لغړی وي او دا لغړوالې په درې قسمه باندې دی یو دا چې دا لباس دومره ټیټ دی چې دا بوجود باندې دومره کلک لګېدلی دی چې دا هغې د وجې هر جوړ جدا جدا ښکاري یو دویم نمبر دا چې لباس د داسې رنګ اغوستی کړم چې د دې انسان خپل رنګ دی لکه اکثر د ښځو وي دا دغه پتلون وسې چې اغوستی چې لکه څنګه د هغې رنګ وي د شړاو ته ګورم لغړه ښکاري او درم نمبر صورت دار دومره نری د لباس باقی وجود ښکاری نو د لباس اولنۍ فائدہ دار چې دی د سړی عورت پټ کړای او وجوده پټ کړای دویم دا چې وریشه په دې کې ډول دی چې په دې لباس کې پر سړو په لباس کې سړی سړی ښکاری او د ښځو په لباس کې ښځه ښځه ښکاری دا مطلب دی ډول وس جامې دې سې چې هغه کې اسی برای نام سړی دی خو لیکن هغه خزی ته جوړ شوی دی یا خزی دی سړی ته جوړ شوی دی دا لعنت لباس دی دا لعنت لباس دی او د لباس او تقوا نه دا مطلب نه لري چې د تقوا خپل سره لباس ته چې به سړی غوندي بلکې د تقوا د لباس دغه مطلب دی چې دا په حلال واغسته عورت به پټ کړی او پاره کې به تکبر نه کنده تقوا لباس دی
استشعار النفوس تقوى الله في الانتهاء عما نهى الله عنه من معاصيه والعمل بما امر به. ابن جرير وای چې نفس د دې عادی کول غواړي چې هغه ګناه نه ځان ساتي نیکی کوي. دا مطلب دی د نفس لباس دا دی، د تقوا لباس دا دی چې راغه نفس د الله د دین سره آشنا شوی. یا بنی آدم، یا آدم علیہ السلام بچو، لا یفتننکم مو شیطانو چې فتنه کې دیوانه چې تاسو له شیطان کما اخرج ابوکم من الجنه دی لکه څنګه چې راوستو تاسو مور پلار د جنت نه. ینزع عنهما لباسهما وستو د غین لباس دغی دانی به خوړو د دانی په نتیجه کې لباس وته لیوریهما چې خو خای دی د سوات همادی شرم گاهونه انه یراکم هو وقبیلهم من الناس لا ترونهم اغه بینی دا غزن تاسو نه نه. ان جعلنا شیاطین اولیاء للذین لا یؤمنون شیطانان موږ دوستان کړی دا غش کسانو چې ایمان نه راوړي. اول د پیشن په نوم باندې هغه احساس کم تریف روشوي دا په انسانانو کې د احساسی دا پیشن په نوم چې ابل کال د الکانو به رومیال په غاړه باندې ګرځو څنګه دا طالبان رومیال په غاړه ګرځي د قشان دی رومیال به د الکانو په غاړه ګرځو. بیا ما تاسو کو نو ما ته یو کس وایي چې دا یو فلم دی، په هغه فلم کې یو سړی دا رومیال په غاړه چلی نو دی دا هغه شو کې غاړه ګرځي سورج کو الکانو گیری پریخی مل دولی ول دایو اداکار د گیری پریخی په فلم کې نو خلق دغه د وژنه گیری پریخو دی. او په دې کراچی کې وو هغه ډیر غریب و د نیستای نه دا پتلون د شلېدل او دشي دا د دې کې شلېدل او یو ځکه یو بل ځکه ما په کتاب کې کتلی نو بیا به خلکو تماوس پیشن دال شي دا زګونه شلولی دا زګونه ستا پیشن دی وس دا احساس کم ترای نه خدا. او دا چې د خزو د اختر سړو په شانتي واړه کړی او سړو د خزو په شانتي پریخي اے شریعت کې حکم دی نارینه ته پړکې ښکارا کوي کنه نو تاسو وګورئ دغه به د پنسی په ځان به کوزی را کوي. او چې خزو ته حکم دی چې د قدم د مخې طرف مو سپړ شي خدار چې د مخې طرف پړ شي نو هغوی د دې ځای پورې پرتو کړی د نیمه پړنې ښکاري دا شیطان دی به د خلکو دوله بي وکړی. وإذا فعلوا فاحشة كل شيء وكيدوا بها يكار قالوا وجدنا عليه آباء نزم فلرون بدا كار كو مقبل فلرون مندل بدا كار بني ننا والله أمرنا بها الله رت به حكم كده قل وتو إن الله لا أمر بالفحشاء الله بها حكم نك يتقولون على الله ما لا تعلمون تسب الله بني خبر تل جي تاس بين بو گئی تو تو اج دل غڑوالی مقابله کی بل خبر از دگئی قل وتو يا امر ربي زما حکم رب زما رب حکم کړه دی بالقسط د انصاف وانا قیم او جو اقیم او جو حکم او د جزان سید کین د کل مسجد هر منځ په وخت کی مخونه سید کین د هر منځ په وخت دی دې کی یو خبر لیکلی دا امام مجاهد رحمه الله ولی ابن کثیر نقل کړی دا او ما یو ځکه لیدلی د عبد الله ابن عباس رضی الله عنه قوله چې مونږ کله راشي او کم جمعه تم نزدې نو تل مونږ کوي دسی مو وای ولا یقولن احدکم وصلی فی مسجد اذا خپل جمعه ته ځار نسوما دسی مو وای په چې کم جمعه ته نزدې په دقیق کې مونږ کوي په دې ځکه یو مشرو زمونږ د خلکو کې مشرو نو هغه په جمعه کې مونږ وکړو نو وی ویل چې دیر شکاله بعد به په دې جمعه کې مونږ وکړو دیر شکاله شل کاله دې جمعه ته راغله منځله نو ویل چې دیرش کاله بعد مې دلته مونږ وکړو ته وګورئ کنه دا ځینې دی ځینو خالي شه کبډې شه لکه د اشار شه نه بس خپل جمعه ته رسو ما خپل جمعه ته سره ویل دغه د الله جمعه نه نه ځم نو ځان سیده کوي د هر جمعه په خوا کې دا مطلب هم پکې دی چې د جمعهتونو کې خبرت مکو یا مسجد نه مراد صلاته مانځه کې توجه برابر ساتي ودعوه اواز کوي دی الله ته مخلصین له الدين چې اواز کوي خالص کوون کې الله ته د اواز کما بدعكم تعودون لکه څنګه چې اول ځل پیدا کړی د غرنګ بیا بیا به مرا پورته کی نو لکه څنګه چې نیک بخت پیدا یې نیک بخت پر پورته شي بدبخت پیدا دی بدبخت پر پورته شي پیدا دی لغړ لغړ بر پورته شي نا سنت در واره پورته شي خپل بخت پیدا دی خپل بخت بر پورته شي فریقن هدا یوړل په سماله او فریقن حق علیهم الضلال او یوړل باندې ثابت شوی د گمراهی انهم اتخذوا شیطانا اولیاء دون ولی شیطانان دوستان من دون الله سوا د الله نو یحسبون انهم محتدون او دوی ګمان دي چې موږ په سماله باندې یو. یا بنی ادم ای دال ادم علی السلام بچو خذو زینتکم من کل مسجد خپل خایس را واخلی د هر جمعه په خوا کې هر منځ په ټیم کې اغل جامع وګونه کم چې د خایس جامع دي په دې کې دا دلی تنبیه ده خدای کاریګر وتا دا مصریان دی او یاد اب نو یو کار کوي بل کار کوي یاد شي دی لکه د شپې دی یامي غوسی سار بګی دی منزل راشي کوت کوت بیکار جامي بقیده در الله حکم دی چې هغه جامي او توغه نه کم چې پاکي خې جامي
خصوصی نہیں تو کمند کل مسجد وہ کلو اشرب ولا تصرف اسراف مکو انہ لا یحب المسرفین، اللہ تعالیٰ نہ خواہ اسراف کو ان کی. تفسیر کبیر نقل کری دی چی ہر قسم خوراکونا او ہر قسم اسفاک چی اگر حلالی او دا حد نتیجاوز پکینے شوی دا حلال لے، اگر سڑا اللہ نخوا خی کمی چی اسراب کئی دا حد نپکی اوڑی زینت دا اللہ. امام رازی با دی کہ ہر قسم سوارلی زیورات مرغوب خوراکونا ہر قسم دا پیدی شیون خو چی حلال دا طول پکی داخل لی. اسم عام لما توعب کسبا و طعما، امام قرطبی وی طیبات نبرد آگا دی چی گٹیں پا حلال طریقہ دا او ذائقین برابر دو مزیدار دا. دلت الآیت على لباس الرفیع من السیاب والتجمل بها فی الجمع والآیات وعند لقاء الناس ومزاوية الاخوان. امام قرطبی وی چی خیستے جامعی قیمتی جامعی چی دا اختر پا رزمانی دا جمعی پا رزو دا ملگر و سب دا ملاقات پا وقت دا سڑا واغن دی او دا باکی خیستخ کاری خود من غیر سرپ ولا مخیلت، من غیر سرپ ولا مخیل اسراب باکی نہیں او خیال جن توب بانی تکبر باکی نہیں. او بیا امام قرطبی نقل کړی چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه چرته دا نه دی نقل چې د خوراک باندې دی وجنه پابندی لګول چې دا ښه خوراک نه یې می خورا، د ښه چرته د خوراک باندې دی وجنه پابندی نه لګیدل چې ښه خوراک نه یې می خورا، بلکې د شریعت حکم خدای لري چې ښه خوراک ملاو شي شکر سره وباسي، خو ملاو نه شي بیکار ملاو شي صبر سره وکي. طاعم شاکر او صائم صابر. او دا چیرې دا خوراکونه نه کوم ځکه دا دی جلالي خو نه بخل کوګره پیرتا کیږي دا کار کیږي دا ټولې غلطي خبرې دي. قل وتوای من حرم زینت الله الذي چا حرام کړی دی خایز د الله هغه اخرج لعباده چې پیدا کړی د خپل بندیانو دپاره و طیبات من رزق او پاک خوراکونه. قل وتوای للذین آمنوا فی الحیات الدنیا، دا د هغه کسانو دپاره چې ایمان راوړی دی په دنیا کې ایمان راوړی دی، نو دا خوراکونه ولا خالص په دنیا کې نه دي، په دنیا کې دا خوراکونه کافر هم کوي نه نه چې په دنیا کې ایمان راوړی دی. دا هی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا او هی للذین خالصتا یوم القیامه، چې کم کسانو په دنیا کې ایمان نه وړی دی نو دا خوراکونه په آخرت کې صرف د دې د پاره، او په دنیا کې دا خوراک الله مؤمن له مور کوي او کافر له مور کوي. وکذلک نفصل آیات د تفسیر سبا نه ویتون لقوم یعلمون په دې قاق او د پاره چې پویږي حرام سدي. مونږ په کالر باندې ډېر وخت زمونږ ضایع شو، په کوټ پتلون باندې زمونږ وخت ضایع شو، و هغه خبره چې واقعي حرام ده هغه مونږ ذکر کوو. انما حرم ربي الفواحش، زما رب حرام کړی دی لغړې دلو بے حیائی، ما ظهر منها و ما بطن، کم چې پټه ده کم چې ښکاره ده. سړی ابل کال پروس کال که ابل کال یو ښځه وه او د سر نواله د خپو پورې بیخي لغړه راوتې په دې یورپي ملکونو کې ویل دا زما حق دی ګرځم به بالکل لغړه ګرځېده، نو ښکاره بے حیائی پټه بے حیائی. والبغیا والاسم کشاب وی وی عام لکل ذنب، هر گناہ دا وی. والبغی الظلم والکبر، ظلم و تکبر. وان او دا خبر تشرکو باللہ، جتا شریک جوڑ کے دا اللہ سر، ما حقا لم ینزل به سلطان، چا اللہ باقی دلیل نہ دے رہا لے گلے. وان تقولو علی اللہ ما لا تعلمون، دا اللہ بارکی خبری وکی جتا سبین پوئے گئے خلق وی نا وی تا سنے دے رہا خدای پاک و قرآن کیوشی من جد دا وجدہ من جد دا وجدہ خدای کو آگ دیشی وی اوزان سو وی نه نه د الله جل جلاله باره کې د خبرې د کولو کې بسړه پورخ سوچ کوي پورخ غور بګي. لکل امت اجل، د هر امت د پاره او د هر ډلې د پاره یو نیټه ده، پیسا جا اجلهم چې کله راشي هغه نیټه. لا یستاخرون ساعت ولا یستقدمون، نه د هغې نه مخکې کیږي او نه د هغې نه وروسته کیږي. سوال پیدا کیږي چې کله نیټه راشي، مثلا یو سړی 15 بجې باندې مري او 15 بجې رالی، د هغې نه خو ټیک ده، دا خو ویل زه وروسته کیږي خو دینه خو مخکې کېده څنګه دی، 15 خو سړی راوبس کېږي نه، نیټه راشي نو ټیک د قانون الله دا بیان کوچ دی نه سړی وروسته کېږي نه، خو دا څه معنی ده چې مخکې کېږي تی هم نه، مخکې کېده خو تیسې هم نه شي، نو څله ذکر کړی دی الله. نو دې جواب بعضې علماو دوه درې جواب یې کړي دي، د مفسرو نقل کړي کبیر او د کثیر وغیره، چې موږ پښتو کې به دې موږ داسې تعبیر وکړو. وای دا د عربی عرف دی چې دیسې خلک وایي، د عربی عرف دی خلک دیسې وایي، لکه موږ پښتنو عرف دا دی چې سړی ورشي په دکان کې تپوس وکړي ټماټر په 100 روپۍ کیلو دي، نو بشیر خان وایي په 25 روپۍ کیلو دي، په 100 به خبر په 200 روپو ته خو به رسېدلی که نه 200، چې لکه 250 روپۍ کیلو دي که نه، نو ته ورته وایي چې ته ورشي دکاندار له چې ټماټر راکړه په 100 روپۍ دی، وایي په 250، نو ته وایي څه کمی زیاتی به کې نه کوې، نو ستا غرض دا چې کمی وکړه که نه زیاتی خو نه یادی که نه.
نو دا عرف دے دا جبی او طریقہ دا لہجہ دے جبی طریقہ خلق ذکر کئی نو اللہ فرمائے جی دا نیٹرا شنو بیا دے مخی کی گروس تکی گی نا پتہ کی مخی کی گروس تکی گی نا یا دا چی اگر دکاندار سڑی تو وچی گورے دا دو نیم سو ریٹ ہے موین کوئی کمی زیادہ ہیں نکو کوس پاس کہ آگاہ کو لے گی دو سو پچاس پسے دو سو ساٹھ ورکے نو دکاندار خلص روپو تا خوشحال دے خود دکاندار مخی ویلی کمی زیادہ ہیں نکو بکی دا دیم دیم تا کہ ورسرا سی خلق ذکر کئی یو دا دیم دا دا چی لا یستاخرون ساعتا کما لا یستقدمون کاب ہر بی تشبیح بکی مقدر دے مانے دا دا لکا سنگا چی دا دیو نیٹا مخکی کیدے نشی واپس دا نیٹا دا دیو رستکی کی دیسی نا لکا سنگ چی مخکی کیدے نشی دا پینزو نا پینزو منٹا دا پاسو تا دیسی ناوڑی لکا سنگ چی پینزو منٹا کم تا واپس کیدے نشی کما لا یستقدمون کاب ہر بی تشبیح دے بکی یا بنی آدم اے آدم علیہ السلام بچو ما یاتی انکم رسول منکم کراش دا است پیغمبران زما دا طرف نے قصون علیکم آیات بیان تا تو زما احکام فمن تقا سجدان و ساتو دا شرک نو اصلح عمل برابر کو بلا خوف علیہم ولا هم يحزنون نبی سیر بدیو بن بدیو غم جنوی والذین کسن کذبوا چ تکذیب کڑے بی آیات نہ زم دا ایتن واستكبروا لوی کڑے دان ہر اغین اولائک اصحاب النار دا اور ولدهم فيها خالدون یو بدیور کہ ہمیشہ وی فمن ازلم وسوک بی دیر غٹ ظالم من دا چانہ افترا علی اللہ کذبا چپ اللہ دروغ جوڑ او کذب بی آیاتی ہے یا تکذیب ہو کی دایتون دا اللہ اولائی کدا غسان چی دی انا لہم نصیبہم من الکتاب دیو تو بور چی حصہ دے دیو دا کتاب نا تا کتاب نا مراد ابن جریر روی تقدیر تی مراد دے تقدیر دیو لے چی پا تقدیر کی خیر لکل شیع بوتا لے شیع کشر ونو شر بوتا ورسی حتی اذا جاعت ہم رسولنا کل چی راش دیو تا استازی دمر گی توفونہم وجنی دیو لرا قالو اینما کندم تدعون من دون اللہ کم ذکر ہے ہر سوک جتا سرا بلل سیوا دا اللہ نے قالو دی وے زل عنا ورک شو زمون و شهید و الان قسم ان امکان کافری دی وزن مانی گواہی وکي چې ګره مو گیو کافرو چې پرشتہ کړه راشو د پته ولې گی دا شیر زه خدا هله دی کوپر کې مرم کنه او بیا دی پرشتہ د پوسو کې جتا چې کوم خلکو توازونه کولا کم دی نو دی به وې چې بسانشته ورک شو ما خو ډیر کوشش کړه او دا غی د پای تایید د پاره او دا غی د مرګستیا د پاره او دا غی د غی د غی د نظام د خورولو د پاره د لیلن او دا غی د ملګرو د نظام د پاره د موزیتونګ او دا غی د ملګرو د خورولو د پاره وسره لیس پیدا نه کړه وسره لیس پیدا را نه کړه قال ادخلوا فی امم زاد المسیر وې دا خبر بو ته الله وږي خو په واسطه د پرشتو باندې ځکه الله دې خلکو سره خپل باندې خبري نه کوي قالت خلو و تبو ویل شنن و زی پی امامین پا غدلو کی قد خلت من قبل کم جتا سنمخ کی تیر شوی دی انسانانو دا پیران نبور کی کل ما دخلت امتون کل چی ورن و زی وڈلا لعنت اختها باقبا لعنت ہوئی دا زان پشان پا بل قوم بانی اخت چی دا پشان تی بل قومی دے مشرک دے اغم مشرکی دے کاپیری اغم کاپیری دے دہری دے اغم دہری دے دو دیشی اڈلی با اخفلی بناستی کنا دا مشرکانو دا کاپیرانو دا دہریانو تو مختلف کاپیرانو با خپل خپل ډلی هندوانو ځان له د سیکانو ځان له نو چې نه مې سیک ورنه نه وځي کنه ځاړه سیکان بو تر بده لري دیول شروع کی او دی واغو تر بس په دې تر کمانی دا مولوی صاحب ویل ویل لګا دی دا یو سره کور کې ومه خه جګړې کولې او ویل زما دماغ خرابې ګزلې ونه دی په ډاکټر لا بوله خو نه نو کړه ډاکټر بده شروع وکړه نه قلارې دو نو چرته د پاگل خانی والا څخه خبره کړو چې لک سات لور نه واسه پاگلانو خلا جدی ویل چی ورنه نه استو بل اوس سم شوی ره جی سی ورنه نه استو جو لیو پاگل خو لراغه جو تو کته بل خو لراغه بل خو لراغه جو بس ویل یو ور منډه کړ جو لا کبي سي تیرا وشلو بل تی پرتګرا وشلو بل تی راکي خو ویل نه نه ور کله کنه بل جی دا سسا دا بل هو دا غله خو جی دا برداشت نه خبر وته جو چی کړي چا هم ور کړه بس مړ کړه ور وګم دا کنه حال ولا کو جی دا کنه نه ور جی کنه دا زړه وبګیدن نه پراتای بس دی ولته دا بدره دی وای حتى اذا داركوا فيها چکلپ کی اوزه شي جميعا قالت اخرى هم دورستنی بویلی ولهم مخکینو تا دورستنی په زمانه کې د مخکینی زمانه کې یاده شي مخکې کم تدلی د ورستنو ته جهنم ته چورغلی ربنا يا رب زمو دغه بار کې ربنا ها ولا يضلونا دي زم موږ مر هکړي په اته مع عذابا زئفا من النار دشن عذاب ولا ور کې کدي مخکې کو پر نه وکړ نور سه هم کو پر نه وکړ قال الله بوته ویلی کل زئب د دوه د پاره دشن دي دا ولکن لا تعلم لكن تاسو بنه پويږي انور بوته وی وقالت اولاهم لاخراهم او بو یا مخکنی دی ورستنو ته ما کان لکم علینا من فضل تاو ده پارس بون باندې سپزیلت نشته سپرواله نشته په زو قل عذاب بما کنتم تکسبونو سکه عذاب په سبب داغی تاسو کسب کاو ان الذين كذبوا بآياتنا بشكا کسن تکذیب کړه زم دایتو نو استکبروا عن حولی کړي داغینا لا تو پته لهم ابواب السماء بیرته بنشي دی ورهونو ته دروازه د اسمان دا
کله چې دا روح اوزی د انسان نه نو پرشته را واخلی دا روح نو پورته ویسی. امام طبری نقل کړی په سند حسن باندې نو چې دا روح پورته رواني او دا د بد سړی روح د ډېر سخت بدبوی د دینه خېجو پرشته دې په تکلیف کې نو چې دا دی اولنی اسمان ته نږدې ور ورسې نو پرشته وته ور نه کوله وهی دې روح ته نو غیره گزار کین لاندې کوشي او زه ته ولي غې د سجین ویل ته پریوزی الته پریوزی نو دې روح ته بره دغه نه کولاویږي د اسمان دروازه نه کولاویږي کله بوته کولاویږي ولا يدخلون الجنه وجنت تبم نزهت تائل جل جمل بسم الخيات چنن وزيد اوخو پسوم دستن کی كذلك نجل مجرمين دغرنگ بدل ورکو مجرمانو تایو به وقوف ویلو المرض افکار آسان دی کنه وسړی بغټ استن جوړو کی غټه لکه څنګه چې ودی لکه زبو ویم لکه څنګه چې تل بده جمعات کی کنه باغ کی سوره وکي په پاکستان کې هو خوزی دی باندې دنه پویدو چې خیات سیدن د اغه استنی ته په کم چې گندل خلک کوي د خیت نه جوړلې اعلی د خیت نه چې د گندلو اغستن یادې د گندلو استن او دا د عربی محاوره چې کله به عربو یو خبره ویلې چې دا ناممکن نه کیږي دا غي د پاره ودی دا محاوره ویلې چې ها حتا یل جملو په سم بل خیات دا مطلب نو چې کدا شی وشو نو بیا به کیږي دا به د ناممکن کېدو خبره و چې دا خبره ناممکن ده ناممکن ده لهم من جهنم مهاد دیو د پاره بد جهنم نه تلای و من فوقهم غواش و د پاسه په بلستان هم د جهنم وی و غذالک نجزی ظالمین د قرنګ بدلو ورکو ظالمانو دا والذین امنو کم کسانو چې ایمان اورل نه کمل کړه لا نکلف نفسا مخ نه مکلف کوي نفس الا وسها مگر سم رشی دغه طاقت وی اولایک اصحاب الجنه دا جنتی اند هم پی خالدون دیو بدی که همیشه وی د قران کریم طریقه دا ده چې قران کریم کلا د بدو خلقو حال جګر کې کنه بیا د خو خلقو حال جګر کوي او جے دا خو خلق حال اول جگر کینو بیا دا بدو خلق حال اور سرا ذکر کئی بیا اللہ فرمائش دے دیو دا سینو نا مونگ خبگانو نا رو باسو خبگانو نا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائش نبی علیہ السلام فرمائش اللہ با مومنان دا ور نا رو باسی چکلے دا ور نا رو با دا کم چی گنانگار دے وسوس جو بیا روزی دیو پا پیو پول بانی دا پاس ایسار شی جنت و جہنم پا مز کی چکلے دل دا دیو خس پاش دیو تا با دا جنت دتلو حکم وشی چیزی نو دا سړی چې روان شي نو دی به د جنت کې د خپل ځای داسې پیژني لکه څنګه چې په دنیا کې خلک خپل کور پیژني خو دې پل باندې د اسارېدو نه وروسته چې کله دوی جنت ته ځي نو په لار کې دوی چینې دي په هغې کې به دوی له غسل ورکړي نو په دې غسل سره به د دوی د زړونو هر څه قسمه خفګانونه او یو بل سره څومره کینې بغزونه خپه شي او بیا به د جنت ته ځي. حضرت علی رضی الله تعالی عنه به فرمایل ویل دا آیات زما او د طلحه او د زبیر په باره کې نازل دی ځکه طلحه او زبیر خو د عائشې رضی الله عنها مرګستیا کړې وه د یو بل سره جنګ کړی و بل زمون بزرون کی خامہ خا خفغان خوشتے کنا دا بوزی او بیا جنت تزو ونزعنا ما پی صدورهم من غل ان گو بس واغ چیدی بس سینو کی دی خفغانونا تجری من تاتهم الانهار و بیگ بلان داغین ولی وقالو الحمدللہ اللذی هدانا لہذا حمد دیا غزات لر شراوی رسول دیتا وما کننا لنہ تدیا مونگو شرا رسد دلی ویدیتا لولا ان هدانا اللہ وکا اللہ نوی را رسولی لقد جاعت رسول ربنا راوڑی و رسولانو درب زمگ حق لرا جاعت رسول ربنا بالحق زمگ رسولانو حق راوڑی و یا راغلی و پیغمبران چې مشتمل په حق بانی و نودو آواز بورته وکړه چې ان تلکم الجنت دغه جنت چې د اورستموها په میراث کې درکړه شوی دی تاسو ته بما کنتم تعملون په سبب داغه چې تاسو کوله. حدیث دی ابن ابي حاتم نقل کړی دی امام بیهقي نقل کړی په سند حسن باندې چې ابو هرثه فرمایي نبی علیہ السلام فرمایي د هر سړی دو دو کور دی یو په جنت کې یو په جهنم کې. کم سړی چې په قیامت کې دی په قبر کې دا جوابونه صحیح کی نو ده تبا الله د جنت کور وخی چې دا د کور شو او بل کور بوده وخی چې هغه دی په جهنم کې موږ ورو خدای غي نه بچو او د قرنګ به الله جل جلاله چې کوم سړی دا سوالونه غلط کوي الله دې موږ ساتي نو د جهنم کور بوده وخی چې هغه کور لبځي او د جنت کور بوده وخی چې هغه کور دی هم لکه هغه ستانه پاتې جوګه تاسو وبونه سکلا غلط دیکړه. ونا دا اصحاب الجنت اصحاب النار جنتیان چې کله وزګار شي کنه نو ورواله ته باواز وکي ان قد وجدنا یقینا من بیا من ما وعدنا ربنا حقا اغه زم غرب زم سواده کړي حقا په هل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا تي تاسو سره تاسو رب کوم وعده کړي حقا بیا من دک بیا من مونده تاسو به مونږ څنګه دل قالوا نعم ابو چې ولینا فاذن مؤذن بينهم يوم مؤذن به आवाज وک لعنه الله على الظالمين چې لعنت الله به ظالمانو باندې دي الذين ظالمان هغه کسان يسدون عن سبيل الله چې خلق بندې دلاله د الله نو يبغونها عوجا او لټوي پاږي کوګواله وهم بالآخرة كافرون دي بآخرت باني كافر دي وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال دي بمنز كي بايو پردي فزوري وبينهم بسور له باب
باطنه فيه الرحمه وظاهره ظاهره من قبله العذاب. امام مجاهد وی چې دې ته اعراب زکوي، اعراب د عرف نه جوړل، عرف معرفت نه جوړل پیژن غلو ته وي، د خلک هم یو بل پیژن، دا یو دیوال دی، په دې دیوال بس خلک ناسي، او دا خلک به کله جنت ته ګوري کله به جهنم ته ګوري. دا خلک چې کم دي چې دا په دې اعراب باندې ناسي، دا څوک دي؟ د دې په باره کې د حضرت حذیفه، عبدالله ابن عباس، عبدالله ابن مسعود رائے دادا چې دا خلک دي چې نیکی او بدی برابر شوي، چې کله دې د نیکی او د بدی تول وشي نو نیکی او بدی د دې برابر شوي دا، نو دیو په اعراب باندې سورځي ناسي، بس د دې سورځي تیرول نور سره بیا دیو الله جنت ته ولیږي. د حضرت حذیفه رضی الله عنه یو روایت ته غوي چې دې دلته باغ شهیدان ناسي، کم شهیدان چې هغه د مور پلار د اجازت نه بغیر جهاد لتلی او شهیدان شوي، نو دلته باغ ناسي، نو کېدای شي چې دغه مجاهد شهیدان هم ناسي، او کېدای شي چې دلته کې دا کسان هم ناسي، هغه نیکی او بدن برابر دیو په بدل ته ناسي، نو دیو به کله یو طرف ته ګوري کله به بل طرف ته ګوري، خو دې جنت ته به خپل ګوري او جهنم ته به فرشته مخ ورګرځي چې لکه جهنم ته وګوري. وبینهما حجاب د دې ومنځ کې پرده والا اعراب رجال، نو په دې پرده باندې او په دې اعراب باندې سړي دي، عارفون کلن بسیماهم، پیجنې بهر یو د دې په نخو باندې ونادو اواز بو کې دي، اصحاب الجنت جنتیانو ته السلام علیکم، چې السلام علیکم، لم يدخلوها، دې به جنت ته نه ننوتي، هم یتمعون، د دې اعراب والو به امید دای چې موږ هم جنت ته ځو. وإذا صرفت أبصارهم وكل شيء وغرزوا لشيء نظرون ددي تلقى أصحاب النار وروالو طرف قالوا دي وي ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين، مون مگر زيد ظالمان و مرگ استیا کی. ونادى أصحاب الأعراب، آواز بو کہ اعراب والے رجال سلو تا يعرفونهم، چي دي پي جن بي سيما هم پن خباني دي دا گونج پکی لگ دي، خو بده بل سم معرفت کنا، نو ډیر لوی بدمعاش او ډیر لوی د الله د دین باغی او په جهنم کې وای نی، دغه سره به ډېر لوی ډله ټپلې، یو ډېر لوی ګروپ به وسره که نه، نو دی به ورته چې ستا سره چې څومره ډله او څومره خلک به وغوښتل، څه فایده در نه کړه. قالوا ما اغنى عنكم جمعكم ولا وما كنتم تستكبرون، دفع نه کړه ستاسو نه پارټۍ ستاسو ډلې ستاسو، او نه هغې چې تاسو یې تکبر کوو په هغې باندې. هؤلاء الذين اقسمتم لا ينالهم الله برحمة، دیو به ورته څه کسان وایي چې دې کسانو باره کې هغه جنت ته تللی، تاسو خو ویل دی به جنت ته نه ځي که نه، جنت ته لاړه که جنت ته لاړه. او یا دا وینا د پرشتو ده چې دا به د جهنمیانو ته وایي، اها اولئ الذین دا هغه کسان دي اقسمتم چې تاسو قسمونه خوړه، لا ینالهم الله برحمت، ان شاء الله رحمت به دې ته نه رسي. ادخلوا الجنه، اعراب والو ته به جنت ته لاړ شي. لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون، نه به تاسو غمجن یی. او یا مطلب دا دی چې په دې اعراب باندې دا کم خلک ناست دي، دا خلک د دې باره کې به د جهنم کې دا کم مشروټان او بدماشان پرته دي، دوی په دنیا کې ویل چې دا جنت ته نشي تللی، هلته چې په اعراب باندې وایي نه، نو پرشتي به د نورو خبر کولو د پاره د جهنميانو ته وایي چې تاسو خدا خبره کوله چې دا اره دا خلک جنت نه شي لګنه، اوس ته ګوره جنت ته ځي کنه، زب جنت روان شي. نو دا غټان خلک او دا مشروطان به نورم خپه شي. یو ځل جنت او جهنم په خپل منځ کې جګړه وکړه، جنت ویله ویل زما غلب مسکینان او فقیران او غریبانو نه اکثریت پر دې خلکو وي، او مشروطان بدمشان خو ډېر کم ځي کنه جنت، او جهنم ویل زخیم او مک ټول وی آی پی خلک پراته دي، غټ خلک به ټول مال راځي. الله تو فرمایل ته زما عذاب پتا باندې چې عذاب چاله ورکوم زه غواړم، الله دې موږ ساتي. او جنت ته ویل ته زما رحمت دې تا باندې چاله چې رحمت ورکوم تعالی را لګم، الله دې زموږ نصیب کی. او بیا وتل دا دوانه بڑا کوما، دا دوانه با دا کوما. ونادى اصحاب النار، واز بو کې ور ولا اصحاب الجنه دي جنتيان ته نفيز ولا انا من الماجرات، کوم توبه او مما رزقكم الله، ويا غچ رزق درکړ الله تاسو ته. قالوا غيب ان الله حرمهما على الكافرين، الله دا دوانه بنکړي دي په کافرانو باندې، حرمت په معنا د منع سره دي. الذين دا بچای بن کړی دي، الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا، چې جوړ کړی دي دین خپل دولبو د ټوغونه، دولبو د ټوغونه ځان له دین جوړ کړی دي چې غب دي. لکه غلام قادیانی بدبخت وای وای مال یو پرشتي د غره وړی دی، دا مال په مختلفو جبو کې پرشتي وہی راوړي، و یو پرشته مال په انګریزي کې وہی راوړي، دا غنم ټیچی ټیچی دي، دا د الله بدین بسی نه خاندي، دا غنم ټیچی ټیچی دي. وغرتهم الحیات الدنیا، د نږدې ژوند دوکه کړی دی. فلیوم ننساهم، نن ورځ موږ دیو پرېدو کما نسو لقاء یومهم هذا، لکه څنګه چې دی ورځ ملاقات دی ډېر کړه. وما کانوا بآیاتنا یجحدون، اغا او لکه څنګه چې دی زموږ د آیتونو نه انکار کړی وو، او لکه څنګه چې دی زموږ د آیتونو نه انکار کړی وو.
حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ فرمائی اللہ به بندر او واڑی و تب او ای چې ما طالب بی در کړی وکنه ول چې آو طالب می ډیر جات مالونه در کړی وکنه او خان او اسونه وی چې آو خوراکونه دی کوله خو کلاو ګرځیدې کنه ول چې آو ول ساده ګمانو چې انک ملاقی یې چې ما سره ملاقات وکې و چې نه الله به تو فرمایي چې پل یوما انسا کا نن روز ما ته ایر کړل کسان چې دا زما دا ملاقات ایر کړه او زوس په جهنم کې به پروت یې ولقد جئناهم مغرا لګل دې دیو ته به کتابین کتاب پس ولنا هو علی علم چې هغه کې تفصيلات دې علم سره هودن هدایت او رحمت تلې قوم یؤمنون دا قوم د پر چې ایمان نوړي هل ينظرون دې خو انتظار نه کوي الا تعویله مگر انجام دې خبر یومې اتی تعویله کله چې راشي انجام دې یقول الذين نسوه من قبل وای با کسان چې دا ایر کړي وقد جاءت رسل ربنا بالحق زمونږ در رب رسولان حق راوړ او په هل لنا من شفاء پيشفع لنا سوکشته زمو شفاعت وږي او نرد یم واپس شو په عمل غیر الذي كنا نعمل یا بد عملو کوم چې دین غیر کوم چې کړي دې قد خسروا انفسهم دې توانی کړي دې خپل ځانونه ودول عنهم ما كانوا يبترون او رک شو دېونه هغه چې دې جوړولا دا اقرار بدی وګ خو دیوله په پیدا ورن کی رب ستاسو حق ذات چې پیدا کړی زمکه او اسمانونه په مقدار د شپږ ورځو کې دا شپږ ورځې ابن کثیر نقل کړی دی چې اتوار پیر منگل بد جمعرات او جمعه او په دې کې ټول مخلوق پیدا کړی دی آدم علیه السلام د جمعې پرس پیدا کړی دی او د خالی پرس په دې کې څه پیدا شو نه دی شوی په شپږ ورځو کې بیا علامه ابن کثیر وای چې په دې کې دا خبره چې آیا د دې قیام دا ورځې چې کم یادی دا شپه ورځې دا د دنیا د ورځو برابر چې 24 غنټې وي وي دا او کنه دا قیامت هغه ورځې چې زر کالو برابر ده نو دوه قولې دي پکې ظاهر معلومه کې دا چې دا د دنیا د ورځې یادی الله دې پیدا کول څنګه ګران نو پر شپه ورځو کې پیدا کول حکمت دا چې کار له ترتیب ورکول غواړي ترتیب دا ځینې سړی دي چې کنه طالبان چې کال نه شروع شي کنه د سهار نه ولا د ماسپخین پورې او د ماسپخین نه د مازیګر ټول اوس کتاب د ناشې ټولې یو غزې کې چې د سیو میاشنې متره شي لګ نور رقم شي بیا دا غټ اختر دی چې بیاړو کتاب نه ګوري نه دی ټایم ټیبل جوړول غواړي دی وخت کتاب ګورم په دی وخت کې چانس کما په دی وخت کې چکر لګو په دی وخت کې ودکې کما نو چې ټایم ټیبل دې ترتیب غني ولا الله جل جلاله ته خدای سره وختونو سره ضرورت نه یو کون سره بیا سره پیدا کړی وي او د دنیا کې ترتیب وته خې ټایم ټیبل ورته خې تاسو خپل کارونه په ترتیب سره کوي خجی بیا ثم استوى على العرش دا ثم دا ترتیب دا پاره دی اول ازمکه اسمانونه پیدا کړو بیا عرش پیدا کو عرش په لغت کې ویل کېږي سریر الملك دا باچا تخ او مراد د دین غس السقف المحيط دا یو چد دی چې دا هر څه یې هاته کړی دی زمونږ د پاسه اسمانونه دي او د واه اسمانونو د پاسه عرش دی دا عرش د دې وونو اسمانونو د پاسه د ټول کائنات نه راتاو دی او عظمت باندې په لوی باندې یو الله خبر دی د دې شان صرف الله ته معلوم دی استوا اهل سنت والجماعت وی چې یؤمنون بان الله مستو على عرشه استوا یلیق بجلاله ولا يماثل استوا المخلوقین الله مستوی ده په عرش باندې د خپل شان مطابق دسی استوا نه لکه سړی چې په کرسی ناسته یا سړی په منبر ناسته یا سړی په میز ولاړ دی سینا دا د الله د شان مطابق استوا ده استوا په عربی ژبه کې راځي په معنا د اعلی سره چوته دل ارتفع سر راضی سعاد سر راضی و استقر سر راضی خدا سعود او علا و ارتفاع یو معنی ده پورته کېدل او استقر معنی دو معنی شوي ورچوتېدل او مستقر کېدل ورټینګېدل په هغه باندې نو دا استوا په خپل معنی باندې ده چې الله د خپل شان مطابق په دې عرش باندې مستوی ده او دا عقیده ده سلف الصالحین او دا امام ابو حنیفه عقیده او دا ټول مسلمانانو عقیده ده په دې باره کې ښه کتاب کم چې العلو لعلی الغفار کتاب ده د امام زهبی باقی دا خبره ثابته کړی دا امام ابو حنیفه قاضی ابو یوسف امام محمد دا ټول پکې یو سړی نه څوک د پوسو کې چې الله چر دی شي ماته پته نشته پیدا به وجل غړي دا ځکه دا استوا الله نشته منکر دی د بوچ الله پارش باندې دی شي بوي شیخ حسین دا تفسیر بیان کړی دی او بیا ابن کثیر وای چې انما یسلکو فی هذا المقام مذهب السلف پدې کې د سلف صالحین په مذهب باندې وځو امرار او حکما جات من غیر تکیف ولا تشبیه ولا تعتیل نه به د دې کیفیت بیانونه به چا سره تشبیه ورکو نه به تعطیل کو چې نه مړه استوا مانا استول الله غلبې ته وینا نه دا مانا به نه کو پخپل مانا باندې به خپل پخپل مانا باندې او د دې سبا چې الله د خپل شان مطابق پخپل عرش باندې د پاسه دی بس الله پخپل شان مطابق پخپل عرش باندې د رسول صلی الله علیه وسلم عقیده او د امام ابو حنیفه عقیده
متاخر نو ماتوری دی جسم ردی یا شاعرو کی بازی دیو جرا کما دا استولا مانا کہ دا غلبی مانا کہ دا خواست دی صفت اللہ تعالی سی یو قسم لدغه دا دی صفت نہ منلو لبانی کول دی اللہ جل جلالہ پر عرش باندې مستوی دی دی سمانه بیگ وخا ان ربکم الله الذی رب ستاسو حق ذات خلق السماوات والارض چې پیدا کړی زما کوس مانو نه پیسی ته تی ایامین پشپګوش پوګی پشپګو ورځو کې سم مستوا علی الارش بیا برابر شو د خپل شان مطابق په عرش باندې یغشی لیل النهار ورغست شپه ورځی دا ورغست شپه ورځی دا یطلبه طلب کئ دی شپې لره حسیسن په جلتی سره دا نو دا شپه ورځ په یو بل مسه روان دی و شمس و القمر و النجوم مسخرات بی امره و نور اسفوگ مای استوری زولن دی به حکم دالا تابی دی ده حکم دالا علا خبردار له الخلق و الامر پیدا کولم دالا پا اختیار کی دی و اختیارم دالا دی پیدا کولم دالا اختیار دی و اختیارم دالا دی نو خلق زان لسیپت دالا دی امر زان لسیپت دالا دی خلق سیپت زان لدی دالا اللہ خالق دی او اللہ امیر دی تبارک اللہ رب العالمین برکت والا دے اللہ چھ رب العالمین دے ادعو ربکم رو بلے اقبل رب تزرعن پا عجزی بانی و خوبیتن و پٹ پٹو پا کم زگونے کے چیزی کر راغلے جہرن التا بزکر جہرن کی گئے لیکن پر از منزان بعد اللہ اکبر ویلتیز یا بدی ایام تشریق کم اسکار دے غتیز ویل پا کم زگونے کے چی جہرن راغلے التا بے جہرن وایو کم زگی چی ندر راغلے الدا ذکر چې نن دا سرن غره دی او د سې چې پسړی باندې وجد امرا شو ټوبونه موي او به هو هم کوي ذکر نه کوي هو کوي هو ذکرونه نه دی او یو ځل ام سلمې رضی الله عنها دا چا ویل جلد سړی دی چې قران ویل کی با وجد راځي ویل دا بزړه کې ایمان د نبی علی السلام د صحابه د ایمان نصیبانه دا غو دل د تقشعر منه جلود لږه پوسټه کې راغی د وجنه رپیږي پوسټه کې دغه کیږي د یریږي او دل دې ټوبونه وای مونږ د استادانو اورېدلې دی وای یو ځل د عمر رضی اللہ عنہ زمانے کے بسڑی بانی وجد رات لو چو بھائی ابن کعب یا بس صحابی بہ تلاوت کو کنا بس دو بڑا ٹوپو نے شروع کر دے دیوال سے جنگے دلے داغ دیوال سے جنگے دلے خود اسی روز آن جنگے چھ خوگ نشی کنا یہ وہ بہ دے داغ کی بہ دے شرگڑ کے وہ اب بزان بانی وجد رہا ہوستو یورا پا یوش کلے بھائی سڑی ورو لے دو کلے بھائی سڑی ورو لے دو مونگ داخل جا پی رشا وجد رہا جی بیسا دیر مدہ بات خبر شما چیدہ بہن مخی نے سلا کرو چیدن بچا ورو لے گم نو را په دوره دزی چې مسړی به دپا هغه سړی به وجد بده شو وجد راغله د ایرنه به تخګم نشو کوله پیر سے بنی وجد راغله بس عمر سے بیل ول دادی دیوال ته وخی جو دیوال ته وخی جو او بای ابن کاپ ته لو سوت تلاوت وکا اجي تلاوت وکو چې موقع نزاکت د وجنا جو هغه بنی وجد رانه غي جو راکو جا کو پکوړو یو هو او دا کله ودا په دې جمعاتو نه کې دا کم هلی پیرانو شروع کړای کنه او دادی چې دا کم غویمه کې به دې جمعات کې دا مړ دا د الله د دین سره دا کار پکاره دی الله د کتاب سره دا پکاره دی اوس کتاب هم نه وي نور څه وچه هو ته کوي او دیو دغه مارانو په شان د ټوپونه وهي دغه نه تزرع و خفیا انه لا يحب المعتدين خوخي الله تعالی زیاتی کوونکی ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها فساد ما کوي پس ما کوي پس د اسلامه نو توحید راغله د شرک مراوړی سنت د بدعت مراوړی او دغه رنګ امن دی نو ظلم ما کوي خلک یې روي ما او انصاب دین زور ما کوي دا ټول معنی بګی دی مفسرین کړي دي ودعوه رب لدی الله لرا خوف و تما په ير او په تما باندې ان رحمت الله قریب من المحسنین رحمت الله محسنین ته نږدې ده او هو الذی الله غزت دی رسول الریاح چې رالیږي هواګانی بشرن بینه دی رحمته زیر مخ در رحمت الله ته ته اذا قلت صحابا سقارن کل چې پر تکړه وری درنا سوقناه نو ویشلوم غلی بل دین مې دین اکلی ته چې وچوي فانزلنا به الماء رور او فغیبا یوبا من كل انزلنا به الماء رور ودغ دوج نو به اخرجنا به رو بس باغي بني من كل ثمرات هر قسم ميوي كذلك نخرج الموتى دغن غير رو بس مود لعلهم يتذكرون فاد جي نصيحت قبول كي والبلد الطيب لا يخرج نباته بي. والبلد الطيب اغ علاقه وهغ زمك چ خدا يخرج نباته رو بس بوت يخبل باذن ربه باذن د خپل رباني خيسته بسلون بگوش مزيدار اول الذي خبوسا کم از مگه چی گنده دا لا یخرج الا نکیدا پای کی نراخیج مگر غنی نکیدا شریف مولی سے معنی کول مړغونه خشان بوټه بای کذالک نصرف الایات دا غن غړو راړو آیاتون لقوم یشکرون دا قوم د بار شکر ادا کای نبی صلی الله علیه وسلم فرمای حضرت ابو موسی نقل کای چې نبی علیہ السلام اجزا دا الله دا کم دین او علم سره را لګل ام پشان د باران دی چې ډیر باران وشي یو قسم از مکه هغه چې د از مکه دا وبره کاږي ځان ته نو پسل پکې وشي دو مزمکه هغه چې هغه د اوبر ایساری کې سخت از مګر اوبر ایساری کې دغه نه بیا خلک وبوجن واغینه پسلو نه وشي
او دره مزمګه دیسی چې دان نه دیسی دا چې جوړې چوبه بګی جمع شي او نه پسره چې وبره کږي سبي وبو وبېږي او ایست دی لاړ شي اس پیدا وتهونه شي دا قرنګ خلک درې قسم دی واغه دی چې هغه دا علم او دین جمع کی په خپل دین پیدا واخلي نور خلکو ته دین پیدا میلاو شي واغه دی چې خلکو ته خو ته پیدا کیږي او دا درم نمبر سړی دی چې دا غنه په خدای ته په خپل هم پیدا نشته او خلکو ته تیم څه پیدا نشته دی په ذالک مسلمن فقه په دین الله او نفعه بعثنی الله به فعلم وعلم ومثل من لم يرفع بذلك راسا ولم يقبل هدي الله الذي ارسلت به. دا دو قسم خلق دي یو نه ډیر خیر خور شي زمکی وب جذب لې او فصل تی وشو یا وب جمع شوی دی بل ځای ته فصل پټیله لاړې خو لیکن فصل الله کی زمکی لپاره پیدا ورکړه فصل تی کیږي او دا بل نشه چاوار زمکی لري سو وب دی او فصل پکې ونه. دا څنګه خلق درې قسم خلق دي یو خلق دی پیدا نشي غږ دی او دا دو قسم خلق دي پیدا کړي الله دې موږ دې دو قسم خلقو کی راوستي کی اغه دغه وای کنه شمشیر نیک زاهونی بدچون کونت کسه دا کس به تربیت نشود ای حکیم کس وای د بیکار اوس مین نه خطر سوک جوړول شي او چې کم نه سړای چې باګه دا ماده نه د سړی توب نو په تربیت سړی نه جوړیږي. باران کې در لتا په ته بش خلاف نس در باغ لاله روی د در شور بوم خصو چې دا باران په خوز مکه باندې وشي خسته ګلونه پکې وشي او چې بده خزمه کوي باغ شورا دا او دا کې د مال کې شي باغ نه بیا چې کم دغه غنی منی پکې راخیږي بل څه بګنه کیږي. نو باران ته ګنا نه شي باران خپل کار کوي خو لیکن دا د زمکه فرق دی. د دې ځنه ورستو د نوح علیه الصلاۃ والسلام تذکرہ کې الله جل جلاله د آدم علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې کفر او شرک نه و. اولنې هغه پیغمبر چې د شرک د تردید لپاره دنیا ته راغلی نو هغه نوح علیه الصلاۃ والسلام. ابن جریر تبری ویلی دی چې د نوح علیه الصلاۃ والسلام او د آدم علیه السلام په منځ کې 836 برس فاصله ده، اته سوا شپږ دېرش کاله. خو مولانا حفظ الرحمن سیوهاری ویلی دی چې تحقیق وکړی شي نو دا زمانہ د دین ډیره ده، دا زمانہ د دین ډیره معلومیږي. چا ویلی دی لکه دا امام حاکم نقل کړی د عبدالله ابن عباس نه چې لس قرن تیر شوی دی، لس قرن او هر قرن د سلو کالو دی نو زر کالونه تیر شوی دی په دې منځ کې. مفتی شفیع صاحب نقل کړی دی د معرفة القرآن کې چې د دا اصل نوم یا شاکرو یا د ده نوم سکنو یا نوم عبدالغفارو. د بت پرستۍ ابتدا علامه ابن کثیر نقل کړی دی چې دا تصویرونه نشوي وه، نیکان کسان مړو شیطان وتویل تصویر را جوړ کړي یادوي یې کله کله بیا وتویل د دې تصویران خو خرابېږي د دې مجسمې جوړې کوي چې د عبادت وخت کې توجه برابرې. درېمه څلورمه پیړۍ کې ول بیا راغی ول د دې عبادت شروع کړي نو دې عبادت شروع کړو. د نوح علیه الصلاۃ والسلام سره څومره خلک بچ شوي دي؟ د نوح علیه الصلاۃ والسلام سره د بچیدونکو باره کې مرفوع روایتونه نشته. عبدالله ابن عباس نقل کړي دي او اوجه د ابن وهب نه ماته ملاو شوی دا خبره چې اتیا کسان بدل بد شوی د نوح علیه الصلاۃ والسلام یو سړی به کېدی چې هغه عربي ویله، جرهم نوم یې و چې هغه عربي ویله. دا طوفان مولانا مجیدی صاحب نقل کړی دی چې تقریبا 5146 سال مخکې راغلی دی، 5146 سال مخکې. او دا کم جاده چې جوړ کړو دا 300 اوږدو، 50 دا چوڑا و او 150 تقریبا د یو لاس یی دسی د دې نه دې پورې دا رپورټ نه لکسه واده دا 30 د دې دومره د لوړو. په دې کې هر قسم زناور خجولیو ولیکن دې زناور یو بل ته سنویل زکه چې دا یو عجیب شانت حال وبدې کې چې کوم دینو خلکو یو دې زناور یو بل مارام پکې او لړمانه نه پکې به بګی دام راغلی چیرې پلان کې زناور د پاره پلان کې پیدا شو، پلان کې پیدا شو ولیکن دې ثبوت ته خبري نه دی رسیدلی. د نوح علیہ السلام تذکرہ په قران کریم کې اجمالاً او تفصیلاً 43 مرتبه شوی دی. 43 اول ځل په سورہ آل عمران کې ذکر راغلی او اخیرنۍ تذکرہ په سورہ صافات کې د نوح علیہ الصلوۃ والسلام شوی دی. لقد ارسلنا نوحا قنرا لګل نوح علیہ السلام الی قومه خپل قوم ته فقال یا قوم اعبدوا الله ولا قوموا زما عبادت وکړئ د الله مالک نشته ساو د پاره من الہ لایق د بندګۍ غیر د الله نه. انی خاف علیکم عذاب یوم عظیم زیرکم پتا سو باندې د عذاب د ورځې لوی. قال الملأ من قوم ويل سرداران د قوم دغه نن نه راکې په ظلال مبین تراته گمراه کاری خاره
قال یا قوم الیس بی زلالت و ممانی گمراہی نشتہ دے ولیکن رسول من رب العالمین ذا رسولی من رب العالمین دے طرفنا ابلغکم رسالات ربی ذا رسول متاوست پیغامات دا اخبر رب و انسہو لکم و خیر لٹوم ساوز پارا و اعلمون پویگم من اللہ دا اللہ ترون ما پا خبر اللہ تعلمون جتاوست بین پویگئی او عجبتم ایتاوست تعجب کو انجاؤکم ذکر من ربکم شرع غلی تاوست نسیت تاوست رب دے طرفنا لا رجول پی سڑی بانی منکم ساوستنا لینزرکم چو ویر تاوست لرا ولتتقو چو تاوست تقوی اختیار کے ولعلکم ترحمون چو تاوست بانی رحم وکشی فکذبوه تکذیبو کو داغا فانجیناه خلاصم کو دل ول دین ما حکم چ داغا سرو پل پل کی پکشته کی واغرق نل دین کذبو بی آیاتنا او غر کم کلا لاغا سان چ تکذیب کړه زم د ایتن انهم کانوا قوم عامین دا یو قوم لاند د دنیا بل ها سرن د دین پر ها سرلاند قوم و الى عاد اخاهم هودا وادیانو تم لګل ورور دغه هود علی السلام د عاد تذکرہ په قران کریم کې په نه سورتونو کې شویل اول تذکرہ پا سور اعراب کی شوی دا آخرنی تذکرہ پا سور حق کی گی عادیان دا قوم مشرکو او نوح علیہ السلام قوم چی دا کم بتان عبادت کو دا قدیو عبادت کو ودا و سوا و یغوس و یعوق دا دیو دیو عبادت کو دا نوح علیہ السلام زوی سام چی دے دا غب بچو کی و نوسی دے دا غنم دے ایرم د ایرم دو بچیو دیون مو عوز او دیون مو جسو د عوز د زینم عاد دی نو دیت عاد اولا ویل کیږي او د دی عوز شکم بل روړ د جسو د غزوې د سمود د سمود بچو ته عادی ثانیه ویل کیږي نو عادی اولا دی عادیانو ته وای او عادی ثانیه چې دنو د دی سمودیانو ته وای نو عادی اولا چې ذکر شي ایرم ذات الاماد عادی اولان مراد به د عادیان پخپلی او د عاد نه چې اوسانیه دی نو د هغې نه مراد بیا را سمودیان تی مراد دی هود علیه الصلوة والسلام د نوح علیه الصلوة والسلام په پنځم پوش کې پیدا شوی دی پنځم پوش په قرآن کریم کې د هود علیه السلام تذکره اووه ځله راغلې ده بعضې علما ویلي دي چې د هود نوم عابر و چې د شالخ زوی دی د صحیح قول مطابق د قبر په حضر موت کې دی حضر موت د هود زوی دی دغه نوم دی یعرب ابن قحطان چې په یمن کې آباد شوی و نو دا یمنی اقوام دغه د نسل نه دي او د عربي زبان ابتدا هم د دقی عرب نه شوی ده او د یعرب د مناسبت د وجې نه د عربو ته عرب ویل کیږي دا ابوالبرکات دا تحقیق را نقل کړی دی دا ابوالبرکات دا تحقیق مطابق دا عربی چوانو دا د هود علیہ الصلوۃ والسلام په زمانو کې بیا د عرب نه جوړه شوی اورست او البحر المحیط والی ویلی دي چې نا جرهم نه کومه سړی چې د نوح علیہ السلام څخه کشته کې هغه عربی ورتله هغه عربی ویلا دا ابوالبرکات تحقیق دار چې د هود علیہ السلام په وچو کې دا عرب چې دغه نه عربی شروع شوی دا او دا البحر المحیط والی وی چې نا دا د نوح علیہ الصلوۃ والسلام د زمانه نه وو دوه زمانه هر یو کې شوی بہر حال دم رہا چھے عربی و قدیم زبان دے خو دا ابوالبرکات خبر ہے جگہ ٹھیک معلومی گی چھے عربی اصل کے دا عبرانی و دا سوریانی دا خلط کے دو نا و دا گڑوٹ کے دو دا وجی نا جوڑا شوی دا لیکن سنگا چھے دا پارسی و دا عربی و دا ترکی دا ملاب دا وجی نا اردو جوڑا شوی دا دے چھے دا سوریانی و دا عبرانی دا ملاب دا وجی نا دا جوڑا شوی دا دا عربی جوڑا شوی دا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا دے خاندانو یو خاندانو زکو وطورونا ویخا قال يا قوم اعبدوا الله ولا زما قومي بات وكيت الله ما لكم من اله غيره نشته سو د پاره زمانه بغیر سو نشته سو د پاره سوا د الله نه بل سو اله ابلا تتقون تا سنی رگه د شرک نه قال المل الذين كفروا بلا سرداران دغه د قوم نه ان لا نراك في صفه د انت متقمق الخار وان لا نظنك من الكاذبين ام تادمان غمان کو د دروغ جنو قال غورت يا قوم يا زما قوم ليس بي صفه ما من قمقلني قمقلتوب نشته دي ولكن رسول من رب العالمين زي رسول رب العالمين نه تربنا وبلغ کوم رسالات ربی رسول متوس پیغامات د خپل رب وانا لكم ناسهون امين او زه ستاسو لپاره نصيحت کوم کې امانتدار يم د سينه مې تاسو ته نصيحت کوم او خپل عمل نکوم غني او عجيب ته مې تاسو تعجب کوي ان جاءكم ذكر من ربكم چراغ تاسو ته نصيحت تاسو د رب د طرفنا على رجل منكم په يسړي باندې تاسو نه لينذركم چې وير تاسو لر روز کورو یاد کې جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح چې جوړل کوي تاسو آبادون کې د زمکه پس د قوم د نوح عليه السلام نه خلفاء آبادون کې د زمکه وزادکم وزیاده کو تاسو ته بالخلقی په پیدایش کې بس تن پر اخواله پس کورو الله یاد کې نعمتونه د الله لعلکم تبلغون چې کامیاب شي قا
قالوا اغي ولا جئتنا يتراغل لنعبد الله وحده جسرب الله عبادتك ونظر ما كان يعبد اباؤنا فريد اغي عبادتك وزم بلارانو فاتنا راود مت بما فاق ستعدنا جزم سوادك ان كنت من الصادقين كترشتني قال اغي وتول قد وقع عليكم من ربكم رجز تاسمان داغل استاذ درب دربنا خطرناك عذاب وغصبن غصا اتجادلونني تاسما سر جگڑے کوئی پی اسماءن باغنمون کی سمیت مهاجتا سو خوذری انتم تاسوا اباؤكم تاسو بلارونو ما نزل الله بها من سلطان فدي الله سے دلیل نہ را لے گلے پنتظر انتظار کو انی معکم من المنتظرین زم انتظار کو ان کے ماں پان جینا ہو خلاصم کو دے والذین کسان معہو جی داغ سرو بی رحمت مننا پا خفل رحمت بانی وقتوانا دا بیر اللذین کذبو بی آیتنا او پریم کل زیلی دا کسانو تکزیب اکڑا چونگ دایتون وکانو ما کانو ممنین و دیو ممنان نو و الہ سمود آخا ہون سوالی ہا سمودیانو تم لے گلے صحلی علیہ السلام صحلی علیہ السلام تذکرہ پا قرآن کریم کی نہ حضل شویدہ قرآن کریم د دیو نم د قوم نم سمود اغسته ری د سمودیان و آبادیانی په مقام هجر کی دی حجاز او د شام په منځ کې وادی قرا پوری د دیو د آبادیانی خوری وی تبوک په واقع کې نبی علیہ السلام چتون په دی وادو باندې تیز تیر شوی او دلته ونه درېدو دی قوم ته صالح علیہ السلام نصیحت وکړو قوم یې ډېر زیات مالدار وو نو وی ویل چې را موږ له یو نخه په کار ده نو د کاڼې نه دوی ویل چې اوخه را وځي نو اوخه را ووته دیو ویل چې یاره دا او بیا ورته صالح علیہ السلام ان شاء الله وروسته تفصیل روان دی چې که دی وختم څه وویل نو ګوره عذاب به راځي بس دوه لکان دي د یو نوم مصدع دی او د یو نوم نزار دی او یو سړی دی هغه لګېدلی و قدار ابن سالب نوم دی دا قدار د هغه دوه لوڼه دي یو عنیزه نوم دی د هغې او د یو نوم صدوف دی دې دواړو هلکانو ته د خپلې لوڼه وویلې چې دا لوڼه دل درکومه او تاسو چې وکړئ دا اوخه مړه کوي بیا هغې د ځان سره وکسان نور ملګري کړه دا نهه کسانو بدماشان او یازې اوخه نه ووجلې بلکې د صالح علیه السلام د وجلو اراده یې کړې وه خو الله د صالح علیه السلام بچ کړو صالح علیه السلام ورته وویل درې ورځې صبر وکړئ جمعرات په ورځ باندې به ستاسو مخونه زیړ شي د جمعې په ورځ به سره شي او د هفتې په ورځ به تور شي او بیا به تاسو عذاب راشي نو دیو باندې چې کله د جمعرات په ورځ مخ زیړ شو نو په یو بل پسې خندل د جمعې په ورځ چې مخونه سره شو بیا هم په یو بل پسې خندل خو چې مازیګر مازیګر شو نو په ځان وېرېدل او سهار له مخونه تورو او په درېیم ورځ وروسته عذاب راغی وروسته ان شاء الله تفصیل بیا را روان دي بیا به وایو و الی سمود اخاهم صالحا سمودیانو ته رالېږلې ورور دغې صالح علیه السلام قال یا قوم اعبدوا الله ویل قوم زما عبادت وکړئ د الله ما لکم نشته ستاسو دپاره من الهی څوک اله غیر هو غیر د الله نه قد جاءتکم بینه من ربکم راغلی تاسو ته واضحه دلایل ستاسو د رب د طرف نه هذه ناقة الله دا اوخه د الله ده لکم آیه ستاسو دپاره نښه ده پزروه پرېږدی تاکل پی ارض الله چې خوري په ځمکه د الله کې ولا تمسوها بسوء مرسو ادې ته تکلیف فیأخذکم عذاب الیم کې نیوه بنی ستاسو لره عذاب درناکو واذکروا یاد کې اذ جعلکم خلفاء من بعد عاد چې تاسو د ځمکې مشران کړئ پس د عادیانونه وبوؤکم واباد کړئ فی الارض بځمکې تتخذون من سهولها قصورا چې تاسو جوړوئ په نرم ځمکې کې بنگلې وتنحتون الجبال بیوتنا او تاسو کنئ غرونه او کوټې پکې جوړوئ په اوار ځمکې کې به غټې غټې بنگلې جوړولې په غرونو کې به کوټې جوړولې بس کرو علی اللہ یاد کے نعمت دا اللہ ولا تعصو پلا اور دمو سیدن او مگر بزم کی بسات کو ان کی قال الملأ الذين استكبروا الى اقسانو چ تکبر کڑو من قوم ہی دا قوم للذین استذعبوا او کسان چ کمزوری گن لے شولی من امن منو چ ایمان ر وڑ و تعلم ان صالح مرسل من ربه صلی اللہ علیہ وسلم ولی لے گلے شوی دا رب دا طرف نہ قالوا انا بما ارسل به مؤمنون من پاغبان چ دی بیر لے گلے شوی دا ایمان ر وڑ دے قال الذين استكبروا المتكبرون انا بالذي امنتم به كافرون بے شک من پاغبان تاسو به ایمان نوړه دی کوپر کو د دې متکبرون خیال خدا و چې موږ مالدار یو د غریبانان به زموږ مرګستیا وکړي نو یو کې ونه کړه پاقرون ناقته دی زخمی کړو غا ابن قتیبه یې عقر چې دنه د په معنی د قتل باندې هم راضی نو یا دا چې زخمی کړو خدا زخم قتل ته ورسېدو او یو به د غشي گزار کړل به د توري وعتو سرکشی وکړه نام ربهم د حکم د خپل رب وقالو دی ولی اسوالی او اسالی ائتنا بما تعدون راوړه هغه چې زموږ سره وعده کې ان كنت من المرسلين كرشا پیغمبري بس پیغمبري ولا چیلنج پرنو فاخذتهم الرجفه توني ولدي ولا زلزلي پاس به بيدارهم جاسمين پر وات دي پړمخ وتول عنهم وگرت دي نو وقال يا قوم لقد ابلغتكم رساله ربي ما رسول او تاسو پیغام د خپل رب ونصحت لكم وخير خوي مدل لټولي وغلا كلا تحبون الناس لكن تاسو د خير خواهان نه خوخي چې کوم سړی ستاسو خیر لټی ستاسو نه خوښیږي او دا خبرې ورته صالح علیه السلام د دیو د هلاک کېدو نه بعد کړې دي پیغمبر دا قسم خبرې کوي خلکو ته او الله یې ورته اوري لکه نبی علیه السلام په غزوه بدر کې د بدر نه وروستو په قلیب بدر کې
چې کم کسان به کې پراته او مردار شوی به کویږي. هغه ته نبی علیه الصلاه والسلام هم دا आवाज کړه. وو لوط علیه الصلاه والسلام دا د حاران زوی دی او حاران د آزر زوی دی. دا لوط علیه السلام چې دی نو دا د ابراهیم علیه السلام وراره وو. لوط علیه السلام د ابراهیم علیه السلام وراره دی. اصل وطن د دې مغربي عراق وو، خو بیا بصرې ته نږدې یو ځای دی، بیا شام طرف ته هجرت کړی دی، او د اردن او د بیت المقدس په منځ کې علاقه د سدوم ورته وایي. سدوم هلته کې د ده بعثت شو او د پیغمبر شو هغې ته لیږلی شو. خو دا خلک ډېر زیات بدبخته خلک و، ډېر ګنده خلک وو. یو خبره ونه منله، په دوی باندې عذاب راغی. وروسته به انشاءالله بیا تذکره کوو. را روان دي. ولوطن او لوط علیه الصلاه والسلام اس قال قومی چې کله ویل خپل قوم ته اتاتون الفاحشه، تاسو راځئ بها ایت ما سبقکم بها من احد من العالمین، چې په مخلوق کې چام دا بها یې نه کړی دی. انکم لتاتون الرجال شهوتا، تاسو راځئ د سړونو خپل شهوت پوره کوئ. من دون النساء، سوا د زنانونه. بل انتم قوم مسرفون، تاسو یو قوم زیاته کوونکی. ما کان جواب قومی، نه جواب د قوم دی. ویل ان قالوا مگر دا چې اخرجوهم من قريتهم، وباسي د خپل کلینا. دا چې کله د امام د بل کلي کنه او د مقتدیانو سورانه راشي، خلک وایي بس امام ته وایي امام رخصت کړي، موږ کله نه شورانه ولې. دی غریب هم د بل ځای نه راغلی کنه. او دقه وجه حدیث کې راځي، نبی علیه السلام فرمایي چې دین وروسته الله بیا چې پیغمبر را لېږلی د قوم په سر کې را لېږلی. نو دا لوط علیه السلام هم چې قوم ورکوټه نه وو، خو په دې کم کلي کې چې اوسېدو په دې کلي کې چا نه پېژاندو. دغه ځای کې دی غریب وګینې، دی خو پخپله د شاهي خاندان سړی و. دی خو د مذهبي امورو او د ثقافتي امور د وزیر د نمرود د وزیر چې نه غزوی او د شاهي خاندان سره و، خو لیکن بل ځای کې ونه ازه خود نه شنه. یو ځل د غرایت حسین راغی په دغه حضرت حسین په شهرګړ کې، ویل ګور ولله سره ما ته خار شو مولي صاحب ته پوښتنه کوم. اته مولي صاحب په خال کې مونږ چاته ویل ته پوښتنه لته کړه په شهرګړ کې مونږ چا جګړې نه کوي شو کولای تعالی اوس دلته کو قلار اوسه کوم دلته کې بل ته چې ونه مونږ چاته شاته ویل چې ورشاله کې ویل وسه زیاته وونه. نو دلته خو مونږ خوب دغه شي څنګه به یې مزال مولیانی الله رکھے نا. نو وہ پردی کے لیے کہ ہی سڑا تھا کشان تین ویلوے باسے دے کلینا ویلوے باسے دے کلینا. او عبد الملک ماہ و جماعت کی ماہ امامتی کولا، نو چی چوٹیا نو شو تیرا لے مکور داود نمی و طالبا مول امام کڑا دا کمیاش امامتی ماہ کڑا نو پٹول عمر کی جو دے شیخ سے دا خیال شیو چو کسے دے دے امامتی نہیں سلے دے نو چی مونگا بیا ترجمی لے لارو جو بیا خوال دلتا بل سڑا امام شو نو صلاح الدین مولی سے بیا امام شو. نو شیخ صاحب ویل چې وته ویل چې وای بس د کینې لکه ډیر ایستلای دي. نو دا خلک نشي عموماً چې کله ست بل ځنه سوګرا شي نو خلکو ته دي هغه شان نه ښکاري لکه څنګه چې دا خپل جو سیدون کې سړی او یازي مو صرف د کور خلکو سره ملګری د بل چا خو سره مرګستې هم نه وګړي کنه. و انهم اناس يتطهرون، دای وډل ځان ته پاک پاک خلک وي. پانجې نه خلاصم کو دی او اهله د بیبي د کور الا امراته او سیوا د بیبي د دنه کانت مې الغابرین واغ شاته پاتې کېدون کو نه. و امطرنا عليه مطرا، موږ په دې باندې داور او باران پنزور کوي. بکان عاقبت المجرمون، ګور څنګه شو انجام د مجرمانو. من الغابرین فی العذاب، اب عذاب کې پاتې شو. او د دې عمل مبارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې دوانه مړګي فقتل الفاعل والمفعول به. او ولید بن عبد الملک به ویلا، بلکه قران کریم د دې خبرې چې کرنا وکړنه زه بده نه پوی دی چې ګنې یو انسان یو ناری نه بده بل ناری نه سره ملاویږي. الله دې موږ ساتي. و الى مدین اخاهم شعيبه، شعيب علیه الصلاه والسلام د محمد ابن اسحاق د بیان مطابق دا د ابراهیم علیه الصلاه والسلام د زوی د مدین په الواد کې ده. او مدین دا وی د ابراهیم علیه السلام درېمه بیبي وا قطوره، دا مدین د هغه زوی و. معان ته نږدې د دوی د علاقې نوم مدین دی. او دی مشهور دی په خطیب الانبیا باندې، خطیب الانبیا. شعیب علیه السلام باره کې قرآن کریم دوه خار جګر کړی دی، چې دا مې اهلی مدین ته لېږلی و او دا مې اصحاب الایکه ته لېږلی و. او دا اصحاب اهلی مدین چې دی د هغې باره کې د سویحې او د رجبې د عذاب ذکر دی. سویحه چې چغم پهواله او رجبه زلزله وه. او اصحاب الایکه باندې عذاب، عذاب الذله راغلی دی، د سوري عذاب پرې راغلی دی. نو د دې وجنه محققین علما وی چې دا دواړه جدا جدا دي، چې ماری په قران هم نقل کړی دي چې دا اهلی مدین باندې چې عذاب راغی د سویحات شغوا او زلزلہ ونه دی مړ شو ختم شو. چې دی ختم شو نو بیا شو یا علی صلوات و سلام دی اصحاب الایکه ته لګل شو زنګل کې قوم آباد اغی ته چې اغي ونه مونږ نو باغی باندې بیا د بر نو وریز را لو د وریز نه په عذاب نازل شو. خو ابن کثیر وی چې نه دا دواړه یو قوم دی، مدین والے دی، د مدین بچی دی، نسل مدین دی. او اصحاب الایکه ورته ځکه وایي چې دغه ځای کې ځنګل و پاکې آباد و. او اول وریځ راغلی ده او بیا چغه والی شوې ده، بیا زلزله راغلی ده، دوی په ګډوب شوي دي او هلاک شوي دي.
او بدیو کې رټول نه لوی ګنا دا وي خدا او چې مشرکان مو خدا غي سره سره نمایه ګنا پدې کې داو چې دیو په بناب تول کې کمې کوو او د الله په تقسیم باندې دیو معترض الله جل جلاله چې دیو په کاروبار کې احکام را لګول پاغي باندې دیو اعتراض وچینا نو خپل مال لار چې به استاد وګي سکار دې شعیب علیه الصلاۃ والسلام ته به دا خبري کولې ویلا مدینہ خاوم شعیب را لګل مدینہ ته شعیب علیه السلام قال یا قوم اعبدوا الله ولا زما قوم عبادت وکړه الله مالکم من اله غیر نش سوز پر اله غیر د الله نه قد جاءتکم بینۃ من ربکم رغلی تاسو معجزه تاسو درب طرفنا پاو پل کله ول میزان پورا کوئی ناپ پورا کوئی پیمانه او وزن ولا تبخسوا الناس اشیاءهم کما دخلنا شیون دغی ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها تاسو فساد موکه بزمکه پس د اصلاح د زمکینا او مخکې ذکر شوی چې اصلاح څه ده وایي ذالکم خیر لکم دستو دپاره غوره دین کنتم مؤمنین که پی مؤمنان یی ولا تقعدوا بکل صراط او مکه نه به هر لار کې توعدون چې خلک روي یا خدا دا چیرې دیوبا دغه قطاع الطريق ابن زید وی یقطعون الطريق لاری به کټ کولې یو خدا مطلب دی دوی مدارا چې دیو بدا کار کو چې بلار کې بناسو چې شعیب علیه السلام ملګری برا لغه به رول چې ګوره برابر بدی ګو سخت ګور پرې دو دینه او دا واغ او درم د دې بل تفسیر هم نغم ټیک دی هغه داو چې دیو بلار کې ناسو کنه څوک بدی شي ساده شان شړ بلار روان و دیو بل پټی پټی خبر یو شي نه کیږي نو هغه به خیال چې کسمه خلاف سم منسوبه کې دا چل ول بدیو بدی لار کې ناسو او خلک به دا چل ول کاو خلک به رول وتصدون عن سبيل الله من امن به او تاسو منی کوي د الله د لنا غوسو چې ایمان نوړي بده الله باندې وتبغونها لټوي وتبغونها عوجا لټوي پاږي کوګواله اوس کرو یاد کین اس کنتم قليلا چې الله ګوي پتا کسرکم ډیر کړي ونظر کوي بکانا عاقبت المفسدين څنګه شو انجام د فسادیانو وان كانت طائبه منكم امنوا بالذي ارسلت به کوي ډل ایمان نوړي پاغه سجې زبیراله گله شوی ما زما په پیغام باندې ایمان نوړي دی و طائبۃ لم یؤمنوا او یو دلی په ایمان نه درول سیل بوشی پس بیرو صبر کوی حتا یحکم الله بیننا چې الله زموږ کومه کې فیصله وکي او خیر الحاکمین او د الله تعالی غره فیصله کوون کړي اللهم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی ابراهیم انک حمید مجید اللهم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا و عذاب الاخره صلی الله علیه